د بغلان په بیلا بیلو ولسوالیو کې 1500 کورنۍ د غالیو په اوبدلو بوخت دي. هغه میرمنې چې په بغلان ولایت کې د غالیو په اوبدلو بوخت دي نیوکه کوي چې په ښه کیفیت سره غالۍ تولیدوي، خو د غالیو په برخه کې یو شمیر فعال شرکتونه د دوی اوبدل شوي غالۍ په کمه بیه پیري، او دا چاره د دې لامل کیږي چې د غالیو صنعتکاران لږ ګټه وکړي. و مجبور هستن قالین ببافن. حتی همین قالینی که ما میبافیم هیچ درآمدی درست نداره، خیلی هم نرخش پایین هسته که بازم مجبور هستیم شب ها روزها کار کنیم. این چند علمگی که میبافیم واقعا چی بگویم، خیلی سخت هست. هر دختری که دمی زندگی میکنم قالین باف خیلی سخت هست برش. همیشه قالین کار میکنیم دیگه، دیگه از حکومت کمک کار داریم دیگه، دیگه هم پلی قالین مره کمک بالا ببره دیگه. بعضی وقتا 18 ساعت، بعضی وقتا 19 ساعت، از بالا نمیره دیگه. از این بلا نیچی نمیشه دیگه. اما این پیسه مزی قالین مثلا اگر 18 ساعت بیه بگه 2000، اگر 2000 است بگه 2500، در شرکت والا بگه پیسه اخی نار میترانیش رو 2500 بیتی. آلی چی قدر است؟ آلی 18 ساعت، 17 ساعت، 19 ساعت، از اون با بالا نیست. امی قالین چوبرنگ 19 ساعت، 18 ساعت است. و دیگه شم از دست دولت پانزده. چی میخوای؟ دولت از دولت امارت اسلامی هم خواهش ممی است که باید توجه به مردم غریب باید کمک کنه. په همدې محل د بغلان د غالیو اوبدونکو ټولنه د اوبدل شوو غالیو لپاره د مناسب بازار او په دې ولایت کې د غالیو د خامو موادو د شرکتونو نشتون لوی ستونزې بولي، او له مسؤولو چارواکو یې د حل غوښتنه کوي. 500 خانواده قالین باف داریم، 150 خانواده گیلان باف داریم. دیگه مشکلات هایش مشکلات های بازار است، مشکلات های مارکتینگ است، تجار نیست، شرکت نیست. باید دولت شرکت ها را دعوت بکنن بیان این سرمایه گذاری بکنن که مردم به راحتی بتونن مواد خود دستگاه خود از این یک متر قالین کار میکنه، موادش از کابل میاد. برای مردم سخت است، یک متر قالین در کابل 3000 پس در این 18 سال توزیع میشه. برای مردم نان مردم در راه گم میشه، مشکلات مردم در راه حل خراب میشه، مشکلات مردم حل نمیشه. این مشکلات د بغلان د اطلاعات و کلتور ریاست د فرهنگ او ګرځندوی امیر مولوی عزت میرحقانی د دې ترڅنګ چې د غالی او عبدن کو د ستونزو د حل په موخه د هلو زلو د پیل خبرې کوي، وایي چې مخکې غالی په پاکستان او اوس په کور دننه افغانستان کې پروسس او نورو هیوادونو ته د افغانستان په نوم صادریږي. جمهوریت په وخت کې دغه غالۍ به په افغانستان کې اوبدل کېدلې، بیا هم دېخوا نه نقلېدلې کابل ته، له کابل نه پاکستان ته، پاکستان بیا پروسس کولې، او پاکستان په خپل مهر په خپل نوم باندې نورو هېوادونو ته نقلولې. خو الحمدلله د امارت اسلامي د راتګ سره د فتوحاتو نه را په دېخوا غالۍ د افغانستان په افغانستان کې اوبدل کېږي، او همدلته پروسس کېږي، او د افغانستان په نوم باندې نورو هېوادونو ته صادرېږي. غالی د افغانستان لرغونی او ارزښمن صنعت دی چې اوس په بغلان ولایت کې ګڼو کسانو د اقتصادي ستونزو د حل او بیکارۍ له وجې دغه صنعت ته مخه کړې ده. چارواکي وایي د موسساتو له لارې هڅه کوي چې د غالیو اوبدونکو ستونزې حل کړي، خو ډاډ ښیي چې اوس تر پخوا دې صنعت ته کار شوی او د پاکستان پر ځای کابل کې غالۍ پروسس کیږي. عبدالجلیل احساس، اورانس تلویزیون، بغلان.